بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. سورة النساء د مضمون په اعتبار درې حصے وا. اوله حصہ کې هغه احکام ذکر کول چې پاغي باندې اصلاح راتلا په میند د رعیت کې داغینا نه احکام مخکې ذکر کړل. د دې ځاینا لسم حکم ذکر کړي نهی عن المحرمات چې کومې ښځې په نکاح باندې اغوستل حرام دي ستا دپاره نو هغه درته ښیي. لکه مور په نکاح باندې اغوستل حرام دي، لور په نکاح اغوستل حرام دي، خور په نکاح اغوستل حرام دي، پپو ماسی په نکاح باندې اغوستل حرام دي، ریرا و خورزه په نکاح باندې اغوستل حرام دي، رضائی مور په نکاح باندې اغوستل حرام دي، رضائی خور په نکاح باندې اغوستل حرام دي. دا ټول ذکر کړل ځکه دا نږدې رشته ده. کله کله د ښځې او د خاوند په منځ کې اختلاف راځي، روان راځي، نو که چېرته په دغې رشتو کې نکاح شي نو بیا به هغه رشتې ټولې تس نس شي. او اسلام کې د رشتې ډېر خیال ساتل دي. نو نکاح د دای سره حرام شه د دې وجه نه چې هغه رشتې تس نس نشي، رشتې خرابې نشي. حرمت علیکم امهاتکم حرام کړی شوي دي په تاسو باندې په نکاح میندې ستاسو، وبناتکم او لوڼه ستاسو، اخواتکم او خویندې ستاسو، وعماتکم او پپوګانې ستاسو. تاسو څوک ورته ترور وئ، څوک ورته پپو وئ، د مور د پلار خوره. وخالاتکم او ماسیګانې ستاسو، ماسی تاسو ته څوک ورته ترور وئ، د مور خوره. وبنات الاخ او ورویرې د وروڼو د لوڼه، وبنات الاخت او خورزې د خویندو لوڼه. وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ او ستاسو میندې چې پیدا کړي تاسو لا رضائی مور ورته وایي. وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ او خویندې ستاسو رضائی. وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ او خواخیانې ستاسو. امهات نسائکم میندې د ښځو موږ ته خواخې وایو. وربائبکم اللاتي فی حجورکم او پرکټای ستاسو، خصوصا چې ستاسو پسند کی. پرکټای هغې ته وایي چې ته یو ښځې سره واده وکړې او هغې سره تیاره لور راشي چې د بل خاوند نه یې. او دا فی حجورکم قید اتفاقی د احترازی نه دی. که هغه ستا پسند کې نه یې هغه هلته پاتې شوي نو پتا باندې حرام ده.
خدای ذکر که دپارا د تلطف وربائبکم اللاتی فی حجورکم او پرکٹای استاسو خصوصاً چستاسو پسند کی من نسائکم اللاتی دخلتم بهن دخل استاسو آغانا چتاسو یو زیواله کڑی دا غی سرا اس که تا یو زیواله ور سرا نی کڑی نکاح دې سره تړلې دی او یو ځایواله نه دی شوی بیا خیر دی که بیا تاغې مور له طلاق ورکړي او هغه لور په نکاح والي وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بهن فإن لم تکونوا دخلتم بهن نو که تاسو یو ځایواله نه کړی د دې میندو سره فلا جناح علیکم نو نشته ده گناه پا تاسو بانده پا کولو دغا پرکتو کی وحلائلو ابنائکم الذین من اصلابکم او خزید زامن استاسو آغا زامنو چستاسو دا شاگانو نئیو سمتب گور پا نکاح بانده اغسطل اغا حرام دی زوی خزا واغه زیه چستا زیه یو خطوه تا زیه او آئے زیه ده نه ده آسه ده زوی علای بانده نیوی اغا جدا ده و چستا زیه ده اغا خزا اغا پا نکاح پتا ہمیشہ حرام دا وان تجمعو بین الاختین او جمع کولا پا مند دو فیندو کی اللہ ما قد صرف مگر آچ مکی تیر شوی دی سمطلب دو خویند پا نکاح یو دائی نشی اغسطے ان اللہ کانا غفور الرحیم یقینا اللہ دے بخون کے مہربانا دا غفور الرحیم دا اللہ صفتونا ذکر کرل دا اللہ کو گرد صفات دی چونکہ پا زمانہ جاہلیت کے غلطائی شوی دی نو کمخ کس غلطائی شوی اللہ بخون کے دے او مہربان دے والمحسنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم محسنات دا حسن ندے حسن وی قلعی تا او قلعہ دا خزی دو سیزو نئی سنگ چه بندہ پا قلعہ کی دا دشمن نا بچ کی گی دا سی قلعہ دا خزی چه خزا پا بچ کی گی اگر دو سیزو ندی یو دا آگے پاک دامنی چه خزا نیکوکاری پاکی پرده کئی نو آگا دا ناکار خسارونا ناکار خلقونا بچی ذکر چه آگه مخ پت کڑی پرده کری خیال ساتی دویم دا خز قیله دا خاون چه دا کمی خز خاون دی نو خاون دا خز دا پارا قیله یغا بچکی گی خبر خاون دی وشتے والمحسنات من النساء او خاوندانو علا دا خزونا چه او خزانا او داغی بل خاون سر نکاح شوئے دے تاغا پا نکاح نشی غستے اِلَّا مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ مَگَرَا چه واقدار دی اللہ سنستاسو دا غی سمطلب وینزی دی کافر سر جمع شو دا غی نخزیراوستے شوئے دا غی کافرو کے خاوند وو خواہ نکاح مات دے او تے پا نکاح غستے شے کتاب اللہ علیکم لازم کئی دا اللہ حکم بزاننو باندے یعنی الزمو کتاب اللہ علیکم اوحلا لکم وراء ذالکم اور وادی استاسو لا چه سیوائی دا دینا سیوائی نو اپا نکاح باندے غستے شے ترلور مامالور پردائی انتر تاو بی اموالکم چولٹو تاسو پوار کونو دا مالون استاسو مال ورکی او نکاو کی محسنین غیر مسافرین محسنین دا خبر دا ذکان معذوفا او غیر مسافرین صفحوی بدنازناتا نو غیر مسافرین یعنی من پختو کی وطا بدلمن وایو دا بدلمن سڑی چی خلق وی بدلمن دے او چی پاک سڑی وی مرد دلمن پاکا دا
محسنینا شئی تاسو پاک دامن غیر مسافحینا او مشئی بدلمن فمستمتعتم به منهن نو آغا چه فائدہ واغستا تاسو پاگید دے خزونا فآتوهن وجورهن فریدا نور گئی دی لرا مہرنا دوی پا مقرر دیا گورا اسلام د خزو حق منی او د خزو حقوق ذکر گئی خزل داغی مہر ورکا چکم دی مقرر کرے دانا چیتی تی اخری ولا جناح علیکم نشتے گناہ پتاسو فیما ترادیتم بی من بعد الفریدہ پاگ اسکی شرزا شویتا سو پاگی باندے من بعد الفریدہ پس مقرر تیانا خزی مہر مقرر کردے تالس ذر روپائے 50,000 روپائے نو آغیل داغی مہر ورکا ہاں داستا مہر دے ہاں که آغا پخبلا خوخ باندی تا توی چه زنالم ستاشا یا در توی دا 1,000 روپای دراکا نوری والا ستاشوی نو ٹھیک دا د خزو حقوق اسلام ذکر کئی نن سبا خزی راوزی ہوئی منگلا حقوقا نستا حقوق سدی ستا چه صحت دے اغدر لشریعت در کڑے دے پا خاون باندی خاون ستا نوکر دے خاون مزدوری کئی پیسے گٹی اتا دا کور مالکای بادشاہن ہے تانے رانی درگئی ہاں کور کے لگوا نو تو خود کور بادشاہن ہے نو دا حق دے خواب ندے خاون اغبان دے استام مہر دے نو اغدر لخبراک در کی نو اس باودری کی منگا حقونا غوارو منگا حقونا سی جامع باسا دا 1000 سے اصل کے جمعیت مشر چون آغا مولانا غلام غوث ہزاروی ہو مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ لاہور تراغل جلسہ وا او پا لاہور کی بجلسہ کی آغا تقریر ہوگا چه منگا مولانا غلام غوث ہزاروی ستاسو دا 15,000 مقرر ہو دا فرستو بیادا نور رالل نو آگے صدر مقرر کرو او مندرے ہونے سڑے ہو دیر تیز ہو یہ سملائی کے اوزل اغاومو خزوی یو خزرے ناکارا و غپاسی دا تاسو خزو حقوق نمانی حقوق نمانی منگا تاسو یو شیو منگا تاسو یو شیو ورامو سزاریو تا پاسی دا یہ من دا خزو حقوق منو او منگا تا یو شی نیو تا خزای من سڑیو اگه ولی منگا تاسو یو شی نیو زمان یو ووٹ دے ستام یو ووٹ دے منگا یو شیو غلام غوث زاوی جوڑ نئی وکڑا نبلکڑا کمیسی ہوئی است وی ما دا دے کمیشن رستو باسا چی ماتا یو شیو وی گڑا وڑا کڑا ولا جناح علیکم فیما ترادیتم بھی او نشتلے گناہ پتاسو پاگا سکے چتاسو کو شال شوی پاگے باندے من بعد الفریدہ پس دفر مقرر دیانا ان اللہ کانا علیما حکیما یقینا اللہ دے پویا و حکمت والا ومن لم یستطع منکم طولان آغا سوکا چتوان لرستاسن مالدار آئے ایان کے حل محسنات چپا نکاح باندے والی پاک دامن خدے المؤمنات مومنانے دند محسنات مراد اصیل خدے چپا نکاح باندے والی اصیل خدے مومنانے یعنی وین زنی اصیل خدے او دے پا نکاح لی خود دتوان نرسی وسن نرسی پیسے ورسا نشتے وَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ نُوَاخْ لَئِ دَاغَ سَنَاچُوَاك دَار دِلَا سُنَسْتَا سُدَا غَيِّرُ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ دا جنکو استاسو دا مومنانونا وَاللَّهُ عَالَمُ بِإِيمَانِكُمْ اللہ پوہد استاسو پہ ایمانونو باندے استاسو پہ ارادو باندے بعضکم من بعدن بعض استاسو دا بعضو ندی فانکحوهن بإذن اهلهن نو بنکا باندے والے دیلرا پہ اجازت مالکانو دائیو داغوین زدہ داغن اجازت والا لے بنکا والا
وآتوهن أجورهن بالمعروف او ورکی دی درا مہرون دی بمناسب طریقے باندے محسنات غیر مصافحات خطاب خزوتا شہید تاسو پاک دامنے مشیبت لامنے ولا متخذات اخدان اخدان جمع دا خدن دا خدن اگا یار تاوی چی سڑے پا نم شرمی کی نمانا دا ولا متخذات اخدان او مشی یار باشنے یار باشنے خزتوی چی غزان لپردی آران گوری فائدہ او سنانو کلاچ دید خاوندانو آلا شوی دامینزی فائنا تینا بفاحشتنو کدیدات لوگ ببیحیاء باندے فعلیہن نسو مال المحسنات من العذاب نو پدائی باندی نیند آغس دے چپا پاک دام پا محسنات پاسیلو خل باندی من العذاب دا عذابنا نو رجم کنن کے دینشی نو آغا کم سزا چا دا کورو آغا بانی مکلشی ذالکا لمن خشی لعنت منکم داد پارا دا چا دے چری شاوت نستاسونا نو بیانی وینزی پا نکاوالی وان تصبرو خیر لکم دا زان لکلام دے وان تصبرو خیر لکم او تنویر پا ما سبقا که صبرو کئی تاسو نو دا ورد تاسو لرا صبرو کئی دخزو حقوقو نخوری داغی نزان بچ کئی صبرو کئی دی یتیمان حقوقو نخوری داغی نزان بچ کئی پردے مال پر فرادا پا دوکاو نخوری داغی نزان بچ کئی دا اللہ وردا وان تصبرو خیر لکم او که صبرو کئی نو دا ورد تاسو لرا واللہ غفور رحیم او اللہ دے بخون کے مہربانا